أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. دین الله رب عزت د دوی فرقې ذکر کوي چې هغه منافقین مفسدین دي، چې منافقین دی او فساد کوونکي دي. ځکه منافق هغه ته وایي ظاهري یو شانتی باطني بل شانتی. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ وَكَلَّ چې دوی ملاو شي دا کسان سره آمنو چې ایمان راوړی قالوا نو وایي دوی آمنا موږ ایمان راوړی. وَإِذَا خَلَا بعضهم او کله چې ځان لشي بعضهم بعضنا إلى بعض د بعض سره قالوا نو وایي دوی أتحدثونهم آیا تاسو بیانوئ دې مؤمنانو ته بما څه فتح الله علیکم چې الله واضح کړي په تاسو باندې لیحاجوکم به نو دوی به دلیل ونیسي په تاسو باندې بي په دای سره عند ربکم په نزد رب ستاسو باندې. افلا تعقلون آیا تاسو دومره عقل نه لرئ؟ ځکه قیامت په ورځ باندې په تاسو باندې د الله په دربار کې دلیل نیسي چې ته وګوره دی یهودو دی اهل کتابو دیو په خپل باندې منګه ته ویل داسې نو هغې سره به دا دلیل دا ورسوي نو قیامت په ورځ باندې وستا په خلاف باندې تاسو مه بیانوئ دیو ته. اولا یعلمون دوی نه پوهېږي ان الله یقین الله تعالی یعلم الله پوهېږي ما پاسو یسرون چې دوی پټوي وما یعلنون چې دوی ښکاره کوي. دې الله رب عزت د دوی درې فرقې ذکر کوي چې جاهلان امین ومنهم او بعض د دینه امیون امیان دي لا یعلمون الکتاب چې دوی نه پوهېږي په کتاب باندې الا امانیه مگر تشی ارزوګانې یا امانی تش تلاوتونه وانهم او ندی دی الا یظنون مگر تش ګمان کوونکي. دین الله رب عزت څلورمه فرقه ذکر کوي محرفین لفظي هغه کسان چې هغې تحریف لفظي کوي الفاظ بدلوي. فویل للذین نو هلاکت دی دا کسان دپاره یکتبون الکتاب چې دوی لیکي کتاب لره بایدیهم په خپل لاسونو باندې ثم یقولون بیا وایي دی هذا من عند الله دا د الله د طرفه نه دی. دا د څه دپاره لیشترو به دې دپاره چې واخلي دی به په دې آیاتون د الله باندې ثمنا قلیلا پیسې لګي. فویل پس هلاکت دی لهم د دې دپاره مما دا څه نه کتبت ایدیهم چې لیکي لاسونه دي وویل او هلاکت دی لهم د دې دپاره مما دا څه نه یکسبونه چې دی کوي. الله رب عزت دا ویل لفظ درې ځل دا راوړو نو زمانې دا درې دي یو زمانه ماضی ده دویم زمانه حال ده او دریم زمانه استقبال ده. دارنګه past او present او future دا 3 tenses دي. نو هر یو زمانه کې دیو د پاره هلاکت ده ماضی کې هم دی هلاکو په پاس کې په پریزنٹ حال کې هم دی هلاک دی او هلاکت دی د پاره او په فیوچر او مستقبل کې هم د دیو د پاره هلاکت دی. الله رب عزت څخه ویل لفظ دا درې ذکر کو نو دا درې زمانو د وجنه